د ابراهيم عليه السلام واقعا الله په قران شريف کې په ګڼو سورتونو کې کړی دا په پنځشتو سورتونو کې الله د ابراهيم عليه السلام ذکر کړی پنځش سورتونه او درش پیت آیتونو کې بیان دی د حضرت موسی عليه السلام بیان او د حضرت ابراهيم عليه السلام بیان دا د ټولو پیغمبرانو په نسبت په قران شریف کې زیات شوی دی. روح انسان چې په دنیا کې وی امتحانات دا الله به پر راضی او چې څومره په دین کې سختی نو هغه مره به امتحانات زیات راضی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل وی زیات آزمائشونا او ابتلاعات او تکالیف با پیغمبرانو راضی. دین کی دا سخت ایمان مضبوط تے او بیا چې پیغمبر ته څومره نږدې دی بیا غته څومره نږدې دغه سي آزمائشونه امتحانات برازي. دا آزمائش او امتحان په قدر د ایمان دی. ادمون پښتانه وي الکه حساب په قدر یوسا څومره چې سړی مضبوط پهلوان دی ډوډۍ ډېره خوري او چې کمزورې دی کمه خوري. څومره چې مضبوط تکړه پهلوان دی نو دے کارم ڈیر کئی مشقت ام زیاد تے اوچے کمزور دے مشقت کم دے. نو دے امتحان تعلق دے ایمان سر دے امتحان بے قدر ایمان. سمرا چے ایمان مضبوط او کلک دے ازمائش پا مضبوط او کلکی او چے ایمان کمزور دے ازمائش پا کمی دا قانون دے. ایمان کے پختگی زیادت دا نو ازمائش و امتحان بم سختی. لکہ دے مثال در کم یا ولک دے گا د لومبی کلاس سره تعلق لري نرسری یا د اول جماعت ماشوم دی او یو د ایم ای یا د ایم ای سی د شپاړسم جماعت دی. نو دې ماشوم ته به کمزور پرچا راځي پوټی نه پرچا لیب زر آو لیکا او بے زرباو لیکا دا پوټی نه غونده پرچا به وته راځي ځکه چې د صلاحیت کمزور دی. دې کمزور طالب العلم دی ورکوټ دې دته د ایم ای پرچا چولی کې نه پیسې پويږي د تک د بی اے یا د بی سی پر چولی کې دې په سب پويږي دې را کوټ دې د لا وړه پرچا دا او اغه بی اے او بی سی والا یا ایم اے او ایم سی والا چې کم شپاله سم جمعات والا دین اغل دا ماشومان دا پرچه سګنی لیکي اغل لوی دې دا اغه علم زیات ته ناغل مضبوطه پرچه جوړای تکړه پرچه والا جوړای. نور پرچه هم دغه سکول کې جوړیږي هم په دغه یونیورسيټي کې جوړیږي او پرچه د کامیابی شي دیم په دې پرچه کامیابیږي دا ماشوم او هغه مشر سړی هغه شپاړسم والا هم په پرچه کامیابیږي. خو پرچه امتحان په قدر ده جوسې شو په قدر ده علم شو. د علم کم نو پرچه والا معمولی او چې د علم زیات دی نو پرچه غټه مضبوطه. دغه رنګي مونږ په ایمان کې کمزوري یو ضعیف یو ضعفا یو. نو زمونږ آزمائشونه کم دي کله زیات آزمائش راکی دا خلک بیا د ایمان نه وځي تختی او پیغمبر ایمان مضبوط دی او کلک دی او قوی دی. نو هغه مره په هغه باندې آزمائش او پرچه سخته ده. دا هغه داسې مثال دی لکه پی ایچ ڈی یا د ډاکټرۍ مضبوطه پرچه. ولې دا هغه ایمان مضبوط دی کلک دی قوی دی مضبوطه پرچه به حل کوي. ما والا ایمان داسې دی لکه ماشومان نرسری یا کی جی جماعت والا پہلی جماعت والا. نو زمونږ ایمان هغه سے مضبوط نه دی مونږ پټه نه پرچا برا کوي کغه پرچا را تکی دی مونږ نشوال کول. نو ابراهیم علیہ السلام مضبوط ایمان والا و دومره کلک ایمان چې قرآن شریف کې الله فرمایي ولقد آتینا ابراهیم رشده من قبل وکنا به عالمین. ماشوم والی کې دلمون هدایت ورکړو لا پټه ماشوم دی او الله تعالی ذهن ولا مضبوط کړی دی ایمان ولا کلک کړی دی پخته کړی دی ورتا پټه نه ماشوم. آزمائشون دور پیشورو شو څنګه سترګې وغړول او په خوب بد پیشو. از دا ایمان خو الله ماشوم والی کې پدل کې چولې دی هدایت الله ماشوم والی کې پدل کې چولې دی. لومبه آزمائش د قوم سره او د مور پلار سره جوړو شو. مور پلار دی بابا ما زهاد التماثيل التي انتم لها تعاكفون دا بوتانو تسجدي ولیکم زانا مدانچی جوړی کړی دی او سید پاس وتا کېږي او چانه زامن غواړي او چانه مال غواړي او چانه دولت غواړي دا څه کوي. دانچی مو په خپل لاس جوړ کړي اتا ته محتاج دی تا جوړ کړي دی اتا ته محتاج دی تا ول سترګي جوړ کړي تا ول الله جوړ کړي تا یو ځای کې خخ کو دے دوست بچی ته غواړي
او زامن تے گواڑے، او صحت تے گواڑے، تاسے کہ بابا ما ہذہ التماثیل التی انتم لہا تعکفون، دا سکوے رومبین پلار سر مقابلہ، دا پلار نمی تاریخ دے تاریخ پتے سر، او یا آزر، بعض علماء ہوئی چی دا تاریخ اخپل نمو آزر لقبو، وی آزر اگا چاہتا ہوئی چی سوک بوتانو سر مین ساتی پا عبرانے جبکے محب الاسنام بوتانو سر محبت ساتی، او دا بوتانو مجاور وی، او دا بوتانو خیال ساتی، اغیت بھی لکھے گی آزر، نو اخپل نم تاریخ دے او لقب آزر دے، بہر کیف دے پلار دے او مور دا دوالا دا بوتان عبادت کی ابراہیم علیہ السلام سے بنا کر او دستور عبادت پہ ہم کون قوم کے بعض خلق او چیغی با دستور عبادت کاؤ، چا با دنور عبادت کاؤ، او چا با دستور میں عبادت کاؤ، رونو دا خدای دیر شکر ادا کے چی من صرف دل عبادت کو مخلوق نہ بنا گوالے، دا اسباب و لاند کارونا ادا مخلوق نہ گوختے شے، دا اسباب و نبالا تر کارونا با دا مخلوق نہ گوالے، دا اسباب و لاند کار سنگرے او براؤڑا، دا سڑی روڑی شی دوڑے روڑا، دا سڑی گوختے شی انجیکشن ڈالا ہوا دادا سڑے والی شی جامع ڈالا ہو گنڈا دادا سڑے گنڈلی شی ماں پتے موٹر سائیکل فلان کی جائے تبوزا دادا اسباب اولان دی دی دنیا کے دا اسباب خلق استعمالی دیکھے سوال کو لے سے دانش ویر جمال زویرا کا زویر اسباب ہونا بالا تر دے کل سڑے وادم کی او آگا دا وادا اسباب ہم برابر کے روز ہوئے اونشی ماں جوڑ کا جوڑے دل دا اسباب ہونا بار دی علاج بم کے او دا سر ناڑو دے جوڑ بم نشے اللہ پا دے سبب کے اڑو شفا بوانا چاہیے نو عام و اسباب و لاند چی منگ پا عرف و معاشرہ کی کم اسباب استعمالو او نتیجہ پی منگ انو چی منگ تا پی نتیجہ ملاوی گی ڈوڑے خورے جوڑے گے او اگر لو بر اوڑی او تا خلقی او بل لوڑی روڑی دے کے دا بندن سوال کولے چی او چی کم عام عرف کے دا اسباب و نبالا تر دی اسباب بے استعمال کی کلب اوشی و کلب اونشی اگر کی برا بندن سوال نکے چانا باغی نسکے سوال کے اللہ نا زیارت لزا دا بنوے چی ماز یہ جوڑ کا او زیارت جوڑ کلم یا دا بچے دے زیارت را کر نا دا زیارت یو نیک سڑے دے دا چی جم دے نیک سڑے ہو دا خدای نیک بندہ ہو دا خدای ولی ہو بے شکا لیکن دے پا زامنو کی چاہتا محتاج ہو اللہ دے چاہ پیدا کرے دے اللہ دتی بچی نہ کہ دل چانے سوارو نہ کول اللہ نہ دی چی بیمار ہو نہ جوڑو دا بچا تا چگے والے اللہ تا دے بچا جوڑو اللہ نو چی اگر پخپلا پخپل جن کے خو عبادت گزار او نیک او صالح دے او پخپل جن کے ڈاکٹر تا محتاج دے پخپل جن کے اگر دارو تا محتاج دے پخپل بچو کے اگر اللہ تا محتاج دے مرگ نہ بچ نکلے شو آگا پل ولایت دا مرگ نہ بچ نکلے شو دا بیمارے نے بچ نکلے شو بیماری پہ رالا مر گمرا کے تانا بیماری رقم دینا جوڑے جان لے بچی اللہ نہ گختل نہ تالا بچی رقم دینا در کی باز کما کل خلق جی زیارتون اللہ او زیارتون بانے نمونے خو دی دادا پلانکی مرض ڈاکٹر صاحب دے دادا پلانکی مرض داغا کئی دت پلانکی مرض او دا گوٹے ور کئی دربون لو دے قبل لا دا نا پوئی تیا دا گورے پام کرے زیارت لتلی شیر شریعت تا اصول و مطابق او دا بعد اولیاء نیکان صالحانی پا قبرونو کے داغی احترام بم کے قدر کے عزت پا کے لیکن غختنا پا داغی امورو کی سیدونو کی چلا اسباب اولان دینے دی بر دی چانا بکو مونگا اللہ نا بکو بندنا بنا کو لوی اللہ شتا داغ ولی اللہ دا زمانے چی جم دیو زبر اللہ نا سوال کو دیکھو پدی منگ ولی منو کہ دا اللہ تنا سوالو نکڑی دی او اللہ تے جڑاگانی کڑی دی او اللہ تے فریادو نکڑی دی او اللہ دا پارے قربانے ور کڑی دی کہ اللہ تے جڑاگانے نکولے او اللہ فریادو نے نکول او اللہ تے خپل حاجت نہ پیش کولی بیا دتا منگ دا خدای ولی نہ نو ابراہیم علیہ السلام وہی کہ تاسو دا پخپل لازو جوڑ کڑی دی اگا بوتان دی اخو دا کانو نہ جوڑ دی از امون زیارتونو کی خواه اولیاء نیکان اخو بوتان دی بوتان دا اغا بوتان مم گوری دا نیکان و خلقو دان چه بے پا دیم زان پوئے کے چه در پیغمبر دا زوی پا شکل بے بود جوڑ کرو یا دا پیغمبر پا شکل بے بود جوڑ کرو او اغیت بے خکتیت پاس کے دل دا تاسو سکوے بوتان تا سجدے کوے چانا زامن گوالے چانا لونہ گوالے چانا مال گوالے افل لکم ولی ما تعبدون تاسو دیم دا خدای پا قهر او غضب اختای او تاسو دا بوتانم دی دام برباد او تاسو برباد
دیکھو معشوم دن پلار کل سپیڑ اور کئی کل نصیحت اور تئی بوتانو سرے بلا دئی آشے بچے کہنا اپلار سو تو پلار بے دا ڈیزائنو نہ جوڑول دا بوتانو اعلی نمونہ بے جوڑولا داغے پشکل بخل کو بیا جوڑول پورا کاریگر استاد مصری انجینئر اور پریس اس کے اب لاس تو اگر سولے بہ سر و ترخص بہ سر و آلات بہ سر بت بے جوڑو راشا کہنا ابراہیم بچے ماں سے رکھے نا کہ دے لگ بلد پلار چے کم کار دا بچی مخ گئی بچے گو رہ سے گئی پلار دا بچی مخ کی سگریٹس کی ناغم سگریٹس کی بچی مخ کے نسوار چی ناغم نسوار سر شوق پیدا شی مری لگیا دے بچی مخ کے ابراہیم علیہ السلام لکھو اللہ پذل کی ہدایت پر کرو چی اغب لگیا ہو او دا پودا بے جوڑولا رورو بے گرولا دا بس سٹک واقعی ہو ٹس پی اور کا پودا بے علماء تک نیک بخت مات یو پودا چی علماء تک لبیا خوبلا ولا نشی جوڑولے بل اخواری میں کلی وہ برباد دیکار صدیق بے اے بابا چی کم بچتا او زما دا ترخد نا پودا نشی بچ کولے نا تا دا تسج دیکے نا پوئے دا سکے یو دلی والا خشتا بود جوڑ کا انا بچی دا بازار کے خرسول غواڑی مطلب یہ دو کی ردو بینا پیدا شی لگ دا یو سکر پا دومر پیسو خرس کا بابا راولا دا بدل پا گران قیمت خرس کم دے لاما شم دے بوتے والا ور کا دا پلار مخ کی نیولی دی خمد دار علا صندوق کی بند خشتے جو کا جدا بڑے پیسی ہو کی جدا کور نے بارو اس تا نخپا کی والا پڑے واچو او بازار کی راخ کر او چغه به کولا وی اغه شی چې چاله فایده نه ورکه یو ضرر ورکه څوک بوالی هیڅ فایده نشي در کوله او نقصان به در کوي کړه دې تعظیم کې ورده عبادت کې دا به څوک والی خلکو برامن لګو خو خود زمون خدای را کاږي ځان پزې بت را کاږي خدای را کاږي زر به روچت کې خلکو بواغي هې نیک بخت جانو کړي خدای به نما ځان پزې راسته لاسه کوي تاسو نلومبے ازمائش مور سرا پلار سرا قوم سرا ستوری رخ کارشو یہ ستوری رخ کارشو وی دا زما خدایان دی فلما فلت یہ ستوری پری وطل لا احب الافلی زما خدای رانا نختمی گی رشتی آدھا کنن دا نور دا خدای رانا دا دا سپومی دا خدای رانا دا دا زمان کائنات دا طول دا خدای رانا دا دا زمان پزلکی ایمان دا خدای رانا دا دا نختمی گی سو میرا خطا ہاں دا رب بھی آئے دا دما رب دے ہاں دا رب دے جس پو میں پری وتا یار دا ہوں جانور رہوت ہاں دا رب بھی ہاں دا دا لوی او دا الگ دا جوڑ تری باز خلق چی ہوئی کہ اگر پری وت اے ظالمانو اگر سیزن ہوتے باد تنو سج دے مکوے کہ کم پری وات پہ رہ دے لم یہ دین کر خدے مات ہدایت نہ وکڑے تم ہم تو گمراہان پلار سره مقابله مور سره مقابله قوم سره مقابله جگړه جوړې دي دا لومبه ازمایش او لومبه امتحان پلار ته نصیحت کوي یا بته اے زما پلارا لا تعبد الشیطان ان الشیطان للرحمن عسویا دا خو ته د بوتان عبادت کې دا د شیطان عبادت ځکه شیطان درته وسوسه اچوي د شیطان په حکم او د هغه په وسوسه د عبادت کې د بوتانو دا د شیطان عبادت دی او شیطان زما د رب نه فرمانه دی د هغه عبادت م کوه او بیا ورته څه وایي یا بتی لا تعبد الشیطان ان الشیطان للرحمن عسیا یا بتی انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن یہ ریگم کی دا خدای عذاب در باندې واقع نشی فتکون للشیطان ولیا نو نو دا شیطان مرګری بشه دا عذاب با اللہ شیطان لور گئی کتاب باندې نازل کتاو شیطان به برابر شه لار ورته دمکی ور کئی اراغب عنت ان علیهتی یا ابراهیم لما دا خدایانو نتا رغبت کے لما خدایانو نسنگ کے لئن لم تنتهي لارجمن لارجمنك واهجرني مليا قسم نش پکانو دے سنگارو تے دمکی ور کپلا زما نا خوشا لری شے زما دا مخینا پکانو دے سنگارو کہ زما نہ سم نشوے او زما دا خدایان او دا بوتان عبادت تے نہ کر ور ابراہیم علیہ السلام بیا سوئی اگا کہ دا پلار دمکی ور کئی رجم کوم دے سنگاروں دے زما نا اخواشا اسوئی ساستغفر لك ربي انه كان بي حفيا بابا زبد الله دخلنا بخنا غوام تما سنگ سارا زبد الله ندل بخنا غوام الله پما دي زيات مهربان دي
پویگم پدے چی اللہ پا ما میرا بانا دے بخنا بدل اغوارا نو قوم سر مقابلا تا گو ریسان خبر ندا تا مقابلا سر دخلی نی چا سر دی مقابلا روال تکول پک رازی کنزل پک رازی جامعہ کا کڑے دل پک رازی بیزتی پک رازی ارس پک رازی تل قوم سر مقابلا دا قوم دشمن دے مور و پلار سر و خاندان سر مقابل دا پلار دشمن مور دشمن خاندان دشمن جگل شروع دی دا لوی ازمائش دی بہترین مضبوط ازمائش اغدا دی پیغمبر پہ درجو چیتی گی خو آسان خبر ندا لوی ازمائش دی دی ازمائش نا پس دویم ازمائش دا بادشاہ سر شروع شو بادشاہ سر مقابل را دا بادشاہ تے اطلاع رسیدلا بلکہ تردی حد پوری چھے دے ابراہیم علیہ السلام دے پلار پخپل دے بادشاہ لبوتو ادھرے کا بادشاہ لبوزم اسے نا سبا دے بادشاہ سر مقابل راشی بیاوی چھے تا دازوی پویاو نا چھے دا ما غال اخلاس سے بادشاہ سلامت دا ما بچے دے دیدہ سے گڑی وڑی ہوئی ورے کا سبا تخا پاوی نو ما دا لراو چھے سور سر کیا ور سرے ہوکا کی وجنے ہوکے جیل کے چھے خدا دے ابراہیم علیہ السلام پلار دا بادشاہ دربار کے ڈیر مخوریز ہوں اگر ورتے خیر دی معشوم دے وہ ایز نصیحت ور تکو پوئی بش نشو بیا بہت سر جو بیا دے نا پس بادشاہ گفتے دے بادشاہ سر بیا مقابلہ را گلے دا بادشاہ تا مخامہ خوی نمرود تا پا کافرانو کی دوب کافران بادشاہن اگر تیر شوی دی کہ آگی پٹول دنیا حکومتو یو نمرود یو بخت نصر اور مسلمانانو کی دو داسی بادشاہانو کی داغیم پٹول دنیا حکومت اگا وقت چی تمر دنیا ہوا یو حضرت سلیمان علیہ السلام اور یو سکندر ذوالقرنین دد پٹول علاقہ چی سمر مخلوق و پدغ زمانہ کی دا طول دد سا سلطنت لاندی دا نمرود اغل اللہ لکت دا اخوا دیکھو خبری ولی کے زخو چیپ ٹک خبری کم ولی ٹک خبری کے تو خدای نے رب بل دی اغا ذات تا چیتے ہم پیدا کردی او دا کائنات ہم پیدا کردی دی وی خواہ او جنم ورکی مرگم ورکی نمرود و توی دا خوزے کم دا جن خوزا ما پلاس کردی او مرگ خوزا ما پلاس کردی وی توجل کے و جم دی کول کے وی آم وی دا تخیم کرن چی جن او مرگ دا ما لاس کردی و کنن یو کسو تو پانسے و کم پیشے ہو دا مرگ اڈر پہ شیو قاضی پہ کرو اغیر آوست دے گورا دا مر دے مر دا مانا چے پانسی کے گی دے میں بری کزا او پلار باندی او بی گنا سڑی عجز غریب روانو اغیر آوست او سر ایتے ہوئی دا میں مر کر امی جم دے کہ جن میں والا ورکا او دل میں مرگ ورکا بی وقف ہو نا پوئی دا جن دے تا نوی جن دے تا ہوئی چی چانے سر و دارا جم دے کا ابراہیم علیہ السلام خوبی جی سڑی بی وقف دے خود بجیحان غد بے وقوف تھے اما کل پوئے نہ شدہ ماں پا خبر یو لکے نش تنور پورا دے وے چھ خا جن دو مر تور کو لے شیو وے دما رب خدا نور دے مشرق نہ راخے جے او مغرب تے غور دے زکنا تے دے مغرب نہ راخے جے وکن او مشرق واپس کے کن فبہت الذی کفر واللہ لا یهدی القوم اللہ قرآن شریف کی فرمائی بدغ دے دے حیران جو واقعی دا نور کو اللہ راخے جے دما دے پلان نمک نہ راختے دے لما دے نکا پا وقت کم دا راختے دا دکا دے راکے جو ما پلار پا وقت کی چاہ راکے جو نکا وقت کم چاہ راکے جو او چنور دا میں اختیار کے دے پکا دے چی دے قبلی نا خوی روکے جو اچھے بشو نمرود دا سو چکا چی دا لک دے دا سے نشم وجلے دے لک دا خبر ٹک دے دا سے فوری نوجنم او کد دا سے میں ملک نا سے نمرگری نور پیدا نش او خلق با موچے والے ملک دا غق پلا قیدہ وستا پلا قیدہ دا نوی دا سے سزا ورکو مچے اغا دا دے اطول مخلوق دا پارا دے برت باعث شی او مستقبل کے دا سے کار سوکو نکی دمکی ورک لویزا اس دا تغگ نکم خگورو بسر سمشا نوی تالا سزا در کم ابراہیم علیہ السلام لکی سوچو کو چی دخو سزا سے مال را کئی چی سر دخو خیب کئی راشا دا ہدایت یو بلا لارا اولتاوا دا دی بدا قانونو چی دی بدا اختر میلا دا خار نبار لگولا دنی نمرود دے قوم او چی داختن میں لیل بطلل ندو یو مرکزی حالو لوے دا ابراہیم علیہ السلام پا عراق کے بابل خارو علت پیدا شوے دے سی عراق دا علاقہ دا نمرود دے سلطنت وا یو لوے مرکزی غٹ حالو اگے حال کے بدوی اگے کے غٹ غٹ بوتان لگی دے
غٹ خدای ام پکیو والا خدایان ام پکیو ندی بخوراکو نروڑل میوے بے روڑے او پاغا حال کی بے دبوتانو مخیتا کی خودلے چھے پدی با دمونگ دی بوتانو نظر لگی دا با دا برکت شی او چھے مونگ کل راشو دا میلینا نمونگ با دا میوے و دا خوراکو نو خرو اقا حال کی غخپل میوے و قسے پسے کی خودے او لڑل میلے لا ابراہیم علیہ السلام تیم پا کساتو کو علاقہ مونگ سر میلے لنا دے وینا انی سقیم در جوڑنے روحانی تب سے اپنی ٹک نہ دے دے تینشن چے وطا ہوئی دے نلوے مرض بل نشتا پریشان ہم ستاسو پدے شرک و پدے کفر وچی دی لڑل میلے لا ابراہیم علیہ السلام تبر گیر اچت کو پو گیا کے خان ورا غیر حال دروازے کولا اکلمات اکلو ورننوان چی ورننوان سنگا بوتانو تیو قتل زے پدے والا والا بوتان ولار دی او مخیتے بلا خوراکون پراتے دی رنبے و تلگیا شو الا تاکلون خوراک مخ کی پروت تے خرابا چو خورے نا خورے کن نا خورے اخو بوتان دی مالکم لا تنتقون دا خبری ولی نکوے خبیسانو ذرا سر خبری کم تاسو چپ ولار یہ خبری نکوے بس تو برگی باندھے شوروکلا وڑو نے شوروکلا اور ٹسٹو سے شوروں کو ٹول بوتا نے ٹکڑے ٹکڑے کرے دڑے وڑے کرل ختم اکڑ اگر خوراکون کی تو بوتانو اگر کانی ٹوڑو کر دو اور بیا اخیارو دکا اللہ و اماں والا ہدایت ورکڑو ما شما لے کے تو برگی راوا گئی تو دکٹ بوت پوگا کے اویزان کا اور لار یہ دید اختر دا میرے نہ حلل اور دا کم وزیرانو ممبران او دا اسمبلی والا دا مقربین دا بادشاہ نزد خلق دی ورا دل چوپ دا من خوراک خو برکتی شوی خور خوراک بو خو میلے نرا دل او پا حال ور ننا وطل سر دا بادشاہ وی قتل نو خدایانی ٹول گز گمبت پراتی دی دلی وڑی پراتی دی او ہو من فعل هذا بی آلہتنا دا من خدایانو سر دا لو بچا کردی دا دا قمقل خلق دی ستا خدای چې ځان نشي بچ کولې د یو تبرګي د غزار نه نو تاله زوی به د کم نه درکي تاله دولت به د کم نه درکي باران یو به مقرر کړو دا باران والا خدای دی بل به مقرر کړو دا د زامنو والا خدای دی دا د صحت او د بیماری د لرکېدو والا خدای دی دا قمقل خلق دا کارونه ټول الله کی دا مخلوق نشي کولې نو من دا زمون خدایانو سره دا چل چا کړی دی بوتانو لپاره سر به شا ته سوچه غوړی واچول ابه بیا پجه به ساتل نو جواب یې چول پیچې برکتی شي نو بیا به یو کس ودروړي او ببو دی به وته چې مچان پیرا نه شي شریف کې الله وای چې کم بوت د ځان نه مچ نشي شاړلې او تی پازت کې او ببو دی وته وې اب تعالی زه خیر درکې دا چاکڑی زمون خدایانو سرا قالو سمعنا فتن یذکرهم یقال له ابراہیم یرا نور پتہ ہونے لگی خو یولک تے ابراہیم انم بے او زمون دا خدایان پا بدو یادی معلومی گی دا چی دا مغر کرے نمرود تا پتہ وا ابراہیم علیہ السلام میرا وست وی زمون دے خدایانو سرا دا لو بتا کرے انت فعلت حالا بی آلیہتنا یا ابراہیم زمون خدایانو سرا دا لو بتا کرے دا ابراہیم علیہ السلام وتسوی بل فعله کبیرهم هذا فاسالوهم ان كانوا ينطقون پیروڑ کو پک چاسری مرگا گا کئی تورا چاسری گزارا گا کئی تو برگی دا مشر بابا پوگا ویزان دے او دا لوب ما کڑی دا تو گورے کنا بابا تو گورے تو برگی اگا سر پوگا دے او جی چاسر تو برگی پوگا دے خو لانجا باگا کڑی کر نو تو برگی دا مشر بابا پوگا کی پروت تے نو تاسو دنه تپوسو کې دي نور کشران نه تپوسو کې چې چا والی ہے نو البوی ته دی یاد کوم ده مجرم او کدا بابا یاد کې چا چې وګي ته ته براوي ځان کړی دی نو جواب ده وکړی دا معلومی کې دا چې بابا غوسه شوی دی نن دی قار شوی دی غوسه شوی دی او دا نور نه بچی د ما په خیال نه پرمانو نو بس خیر کله مشر غوسه شي نو بچو له غزارونو ورکړي کنه نو دا راغلی دی او دا ټولې وهلې دي او دا ډکړې ډکړې کړي دي بس تبرګې په وګه کې پروت دی اخو پوه شو کنه پس الوم ان کانو ينتقون دین تپوس کے تو خبر کولی سی تپوس تو کے نو پتہ بو لگی ال بو وے اگے او بل تو قتل اوہو واقعی نو خدا بابا گزار کولی سی گورا پدا سے طریقے را گیرل نو خدا بابا گزار کولی سی
او نه دا بچی خبرې کولې شي نه الویلې شي یو بل ته پټ و یاره واقعي مونږ خو ډېر قمقلي مونږ خو ډېر بېوقوفان دا لک خو رښتونه دی یو بل سره پټ پټ لګیا دی بابا ځان نشي بچ کولی دا تبرګي نه نو خورې ما به بچ کړي هغه تبرګي نشي چلولې او دا خپل ټول بچی د مخ کې ټکو سدرې کېدل دا نو غږ نه کوي چې ما دا بچی ما وهې دا کارونه نشي کولی دی به مونږ له څه خیر راکړي خیر نمرود خوست دی وخت کې ځان نه ذلیل کوي کنه بس فورا د متعلق اړه وکړه چې ابراهیم گرفتار کړي او د ده لپاره ما سزا تجویز کړې به اور کې چو او داسې اور کې باچو چې هغه به دا عبرت یو لویه نمونه ده اعلان وکد چې سرکاری طور بدی اور کې غردول کېږي او چې سوکم پدی کې عیساخ لی خدایانو نه امداد غواړی وي چې سوکم پدی کې عیساخ لی مهربانی کې هغه پدی خشاک کیسا واخلے زه په خپل هم دا اور بلول شم نمرود وي خو تاسو په ذریعه بلوم چې تاسو ثوابونه وشي تاسو د خدایانو دشمن دې دل سزا ورکو سه به خلق لګیا دي څوک یو بار قشا کروړي څوک دو بار قشا کروړي چې سچا به خوب بیمار وا خزه بیمار وا هغه به نظر کو منخته به کوله کده ما د ازوینه جوړ شو جوړ شو نو زه به یو من خشاک ابراهیم علیه السلام د سوزولو لپاره راوړم کده ما د پلار جوړ شو یو بار خشاک پروړم د دنیا خشاکونه را جمع کیږي او خاص ځای خوري دلته کې خلق ورځي یو میاش خلقو خشاکونه نه چلول او چې خشاکونه راو چلول تیلی ورته ورته که داغی نه وجیبه اور جوړ شو داسې اور جوړ شو چې برا مرغیم پی دا پاس پر نشو وانه نزده سو کورتلیم نشو ابراهیم علیه السلام راوست دیوز اور که غرزه داوز بل ازمایش تیرونو یو آغا ازمایشو چه کمی دا قوم سر را غلیو دیم آغا ازمایش تی چه آغا دا مور پلار سر را غلی دی بل آغا ازمایش تی چه اغا دا بادشاہ سر را غی بل اس اغا از مایش دی چه اس ارتا غردو لکی ارتا غردائی غردائی بے سوکتا تکا ارتا خود سوکو نزدے کے دیم نشی چه دی سو غردائی خو آغا خود سو دی پخ پلا دی بسنگ دی ارتا غردو وی شیطان دی انسان پا شکل را غی او شیطان خود دوزخ اغا منجنیقون لیدلی دی ندیت یو چلو خواه یو مچوغنا چه وطا و یو بانی چل یو شی وتا او خو یو ټال ارسه سر چې ته تعبیر کې کې دې بتا سو پاګه کې نه وی غیله به جوټا ورکې او اجی سنگ دا اور میاست و روچت سینو پری به کې نو دې به دا اور دې میاست و ورغور دې دې پاګه پلی باندې ابراهیم علی السلام کې نو ظالمانو ظلم دوم رو کې جامیم ته وستنه بربندې چر اسوایې راش او چې سنگ پاګه ټال کې نو ټال چې ته نو چتی فرشتو کلک نیولې دی زور لگئی نوچتے گی شیطان نے انسان پر شکل را گئی وی دا اوچت کیا کرنا وی بابا نوچتے گی وی ذرت او چل خیمہ گا چلو کہ دا بوچت شی وی دا سے اوکے جی پیغلی جی نا کہہ رہا ہونے او غی دی سرون سر تور کی او دل تلی گراغا نی شروع کی تاسو گور اوچتے گی اوکے نوچتے گی اگا تا پتا ہو چی دا رحمت فرشتو دا نیولے لے او چی دا جی نا کہہ سر تور سر راشی دا رحمت فرشتی لرکے گی جنکه به سر پکور که نخکاره که گناه ده سخت گناه و جرم ده ویخته به نخکاره که مره به نخکاره که لیچه به نخکاره که نره لباس پنا چه بره در هم فرشته نره ده بابا ناجوله ده او بیمار ده و زن کدنه ده او لوری سر سر تور کرده ده خواه که و تناسته ده نو تاسو وای در هم فرشته برازی که در غضب برازی در غضب برازی اون پا دا جند او دا مرد سپا تلید بعض وقتی سرین اشپی پا خوب کسا اوخی جی نجی پا کما کوتا کی بیزایا تصویرون پراتری نو دا رحمت فرشتی تی سانو باسی دا قهر او دا غضب فرشتی باتی سو ماس جینا کو سرون سر طور فرد او گڑاگانی شو روکلی دا رحمت فرشتی اوچت شوی ابراهیم علیہ السلام چی تالی جوتا ورکلا نیگ تالو چت شو او دا چه ده میست ده اور ور برابر شو پلی وشلو ابراهیم علیه السلام پا اور که ور پریوت ور پریوتو سر چه ده اوچت که اور تا داخلی دن و بیا حضرت جبریل علیه السلام ور رسیدن کلکی اونیو او ده جنت نه ده ریخم و کمیس والا راولا
اغه وتواچ او په اور کې دن اعلی مزیدار یو خشته چې بوتره والے جوړ کلا یو سبززار اور کې دن او په کې ابراهيم عليه السلام خپې اطمینان کینا قلنا یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراهيم موږ دا اور دا سوځول دا د الله په حکم کې هر شي کې اثر الله پیدا کړي دارو کی دا جوڑو اثر اللہ پیدا کی اور کی دا سوزول اثر اللہ پیدا کی چاہے اللہ غواڑی اور بس وزول کہ چاہے اللہ نہ غواڑی اور بس وزول نہ کہ پا جہنم پا دے اور کی بدن نے لڑمانا نم بھی او ماران بم پا کی ویک دہا گانا اب نسو دے جہ جہنم پا اور کی دن فرشتے بم گردی اگیتا بغگ نہ کہ یا بنسو دے جہنم پا اور کی بنیکان مسلمانان گردی سپارشونو دا پارا او دا خپل رشتہ داران با بار رو باسی ابا نسو دائی شہیدان با گردی ورکوزی گی با ابا نسو دائی عالمان با ورکوزی گی حافظان با ورکوزی گی او دا دی خپل رشتہ داران با دا مٹھا نیسی بار بے رو باسی ابا نسو دائی زقوم مار جلے بوٹی دا جہنم پا ویخ کی بکی گی ابا نسو دائی دا خدا اللہ پا اختیار ہے قلنا یا نار کونی بردن و سلام علی ابراهیم اے اور پہ ابراہیم یخشا خود عمر یخم نہ چگوری یخنے نے تکلیف ہوتا اور سے سلام موت دل چن دیر یخ ہونا دیر گرم حضرت جبریل علیہ السلام راغ کلکی ہونے ہو ددی نہ مخ کے فرشتے اللہ لے تلی گی دی چی سنگ گرداو فرشتو اللہ تا چگک لیں یا اللہ پا مخدد مکستا دقا یو بندر جستانو مخلنو سوک نشتا اللہ اورتے گردائی وی تاسو سخ خیال دی سمدد کولی شی اللہ وی یا اللہ تو منتا حکمو کا چستا توفیقی من بے مددو کو وی خضی ورشن ابراہیم علیہ السلام لدا فرشتی را من دیل را غلیو چی منستا مددو کو یو فرشتا و توائی وی دا باران فرشتے کتما تا حکم کے زباس باران راولم پا دی اور بے ورو او دا اور با ملکم خما تا اللہ وی چی دا غن تپوسو کا قدر تی جادت در کن راولا قدر اینا کن مراولا ابلا و تا وی نا دا سی بنا بلا فرشترالا وی زما پا لاس کی دا سیلے و دا زول و دا توفان اختیار دی کستا خوخ اجادت را کے نزبا یو توفان راولم دا اور برا دین و چت کم او دا نمرو دا اور دا دا قوم پا دی پورونو کی بے خور کم کرول پورونو و توسوزون خزی او بچی او دا ټول مالونه او دولت ارث بوتا اوس وزم دا اور بو چت کم د سیله ز پدریا دا طاقت مال را کړی دی الله وینا بل فرشته راضی بل راضی مدد کئ دی سوی رب رب ربی اعلم بحالی زما رب زما په حال پورا خبردار دی دی ته یقین وای مضبوط کلک یقین چې پیدا کړ بیا به نظام کې ربی اعلم بحالی یکفینی عن سؤالی زما رب زما پا حال خبردار دے زد درخواستم ہوتا نکو سوالم دے نکو کہ زما حال بھی نس اجد سر کی دوتا ہم چاہے اللہ زما مدد ہوگی جسل اللہ خوخی یا زما خوخ حضرت جبریل علیہ السلام والا راگ ویزب علیہ السلام مدد ہوکم الکا الی حاج سامات سا حاجت شتا وی اما الیک فلا وی تاتا میرے زاجت نیست یام دا اللہ پا حکم ابراہیم علیہ السلام را گئی او کلکی ونی وا او پا اور میانس کی وا تا یو سب ززار خشتا چمن جول کو او پا غی کے کینو او دا جنت کمیس پی وا تا واچو جامی او دا جنت بستره رو لان دی وا تا واچو لا او دا اور پا میانس کی دا خواگو بوچی نو ترا پیدا کلا او دا اور پا میانس کی والا میوے ورکی او حضرت جبریل علیہ السلام دا ابراہیم علیہ السلام دا مخ او دا تندین دا جنت در خم پر مال خوالی و چایی اور اللہ بیا مددم کئی از ما ایشونم راضی خوال اللہ مددم کئی سلوی خردی پر آور که تیر تردی حضر پوری یہ روایت کی راضی کی دی ابراہیم علیہ السلام نا چاہتا پوسو کو شوشتا پا جون کی ہو بتا ار قسم وقتو نا تیر شوی دی دیر خشتا وقت چستا پا زندگی کی تیر شوی دی دا مزی وقت او دستا دا خوشحالی و دا اتمینان وقت اکم یا وقت تی وی آغا چی آغا سلوی خود ما دا اور پا میانس کی تیری کلی دا دا ما دیر دا مزو وقتو دیر دا خوشحالی وقتو اور دیر دا سکون وقتو تردی حد پوری یو روایت کے دام را گری دی اگر چی دا روایت یو بڑی لگون دی کلام پاکی علماء کئی چی مور تے اللہ دا سخکارا کر نور خو غرغن دی
سوک نخکار ابراہیم علیہ السلام چا تخکاری نا او ساو دے او لوگی دی مور تخکار اکلا وی مور والا آواز ورک بچے تا محفوظے وی آو وی زدر تلیشم زبا محفوظ چم پدے اور کے ویرازا مورے وی مورے ورالا اور پمینس کے ورالا ابراہیم علیہ السلام میں پتندیخ کل کا وی واپس دے بار رو دل یہ قول کے دام چیتا باہر کیفا سلوی خردی پدے اور کے تیرے گا دیکھو وی زارا زارا بشوی او ختم بھائی چھ اور مر شو ابراہیم علیہ السلام تے روغ رو گز بعض حیوانات گوری خپل کار کڑے دے دے ابراہیم علیہ السلام مدد کڑے دے دا مرغے او دا بتلل او پا مخوکے کی بے او ساس کی او برا غشتو پا دے اور بے ور گرداؤ پا ساس کی او بو اور نمری او نختمی گی لیکن خپل وسے کڑے دے دا دا ارجا خپل وس او بعض پکی دا سیمو چھ اغیب علی پوکی ور کڑی دی لگا کربوڑے نہ سور کربوڑے نہیں سور سڑک کی وطن منگوایو نہ سور سڑک نہ نوڑی پشانتی دا پوٹی دا چرمکے پشانتی بھی امن لے وہی داخے تے ارا گندی بھی تک سور سر لری کربوڑے وطن میں دے براتے لارے نیز دے کے دے نشو پوکی بیوال کی دا اور تیز چی دکا خو نبی علیہ السلام فرمائی چی کربوڑے چر تا انہیں پلوم بھی دلے وجنے دا دشمنی کردے دا سلوی خرد پس دا اور نہ سالم محفوظ روت نمرود خو پدے پوشو کہ دل خوص سزا نشم ورکولے اگر پوی اخیارو کہ دل دینا پس دا سزا ورکو ناسی نما تا غم جور نشی راشا خیر پدے کے لیچ لدے وطن نو باسا دا بل از مای حضرت کے شوروش ای با زمان دا وطن نو زم دے رخم دا وطن نو زم سوک یاو دے دے یوی د تر لور دا حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہا چې هغه د بیبیم دا او یوی ورواره د حضرت لوط علیہ السلام دا درې کسان د دوی قافله روانه شو د عراق نه لال کم قاضی دا الله په حکم شام ته روان دي چې کوم ځای کې موجوده بیت المقدس دی الله سره مشوره کوي پیغمبر سو کم دی خو مانه پری دی ای بس راځه تا کار وکړه پلار ته دې نصیحت وکوي نه منه مور ته دې وکوي نه منه قوم ته دې وکړه سا غاړه خلاصه ده وطن ملک ته دې وکړه غاړه دې خلاصه شوه بادشاہ ته دې وکړه او د هدایت لارې دې ورته ښکاره کړې اس خوند یې ونکړه بس تا غاړه خلاصه یو سجرت کړه دې پلار یو بل ازمایش ورته پیښ شو په مصر تیریږي د مصر یو بادشاہ دی د مصر د هر بادشاہ نوم به فرعون یو فرعون مصر داغه په خوا کې تیریږي هغه ډېر ظالم و پلیت سړی و پلیت هغه په دې لارو کوڅو کې د خپل پولیس والا خواره کړي او یې کومه جینۍ چې په دې لار ځي امال راولې داغه جینۍ نه به تپوس کو که دا جینۍ به خاوند و نو خاوند به وله وجه ځکه د خاوند پړه کې یو غیرت پیدا کیږي او که جینۍ سره به پلارو خاوند به نو یا بو سر رورو نو پلار رور تا بیو لغت نکا و جنه بیتی واقشتا اخ پل گناه بیو پلا پولیس والا دغی ظالم تا اطلاع ورکا دا مصر دی بادشاہ دی والی تا بی یو جنه دا و دیر زیادت خشتا دا او یو وسر یو سره دی او یو وسر آلک دی دیر خوبصورت دا او پلار روان دی مسافر دی سو سر او کو بیراوی نیسی مال روان ابراہیم علیہ السلام پوش بی بی سارے تو ادا سے کار دے کہ تو زما خز ہے لیکن پمخ دزمکن زموستان بغیر بل مسلمانان نشتا یو ز مسلمان یو تو مسلمان مونگ دا سے کو خزا خاون یو خود اسلام و دین پر بنیاد مونگ رونا خور یو نو ما نہ کچا تپوسو کا زبیم چدا میں خور دا تو زما دے اسلام خور ہے او که تا نه چاته تپوسو که دا سړی دې څه دې نوې دا مې رور دی چې ما دروغجن نه کې نور به الله نه سوال کو چې الله حفاظت وکړي لکه لوی ازمایش دی دا هغه اور نه دا ګوره ډېر خطرناک ازمایش دی الله دې کې مسلمان وساتي پولیس والا راغلې دا ښځه دې سره ویدا مې خور ده هغې ته دا خاوند دې دا سړی دې سره ویدا مې رور دی وی خطا بادشاه غواړي گرفتار کړه بادشاه دې مونږ چه اغا ظالم بادشاہ دا بی بی سارخ پل خاص کوٹے تا پزور در نکلن دیکھو ابراہیم علیہ السلام تا اللہ منظر کر رکھیں پیغمبر دیکھن
لکه د شیشه غوندې شیشه چې سړی ته شینه پناه کوي دقسې هر څه ورته مخامخ کوي. بی بی ساره چې څنګه هغه ځان ته راداخله کړه او د ګناه اراده کوله نو فورا یې لاسونه خپي اوچ شو په ځمکه هغه بادشاه پرېوت چې پرېوت دی خو پی شو دې ښځې ته وایي وی دا تا خیره وکړه او ته ماته دعا وکړه چې ما خدای چې زه جوړ شم نو بس زه تاته سم نه وایم. بی بی ساری و تا دعا اکلا دی جوڑ شو نو بیا نیت قابونو که خواهش پی غلباو بیا کوشش کو چه لاس و تا وروا چایی چه لاس ورا چاو نو دی بیا دقا سی خپی او لاس شل شو پز مکا پریواد بیا و تا درخواست کئی بیا غا ماف کئی چه بیا ماف کئی نو بیا لاس ورا چایی بیا پز مکا دقا سی پریوزی آخره که دی تا پوستو کن اقام تاوی تا سمال انسان ندی روزی خدای خواست پیره دو که شیطان امرا پزی روزی تپوسه گیت سوکی وی رشتیا دا تاویم وی آو وی زما سارا نم ده او دا سالی دی رور ده وی دا اسلام و دا دین می رور ده و اسمی خواهند ده دا سالی سوک ده وی را دا ابراهیم نم ده کم نه نرا روانیه طول قصه و تا اقلا ای دا ما خواهند دا خدای پیغمبر ده او دا قصه نمرود بادشاه اور تا ورده او دا اور نه خدای پاک را وسته او سی دا وطن نه وستلو دا کم خاندان سره تعلق لري دا سامی خاندان سره نو دا بادشاہ په خاندان کې د ابراهیم علیه السلام سره شریکو او بادشاہ ته پته ولګېدله چې دا خو واقعي رښتونی پیغمبر معلومیږي چې دومره د نمرود مقابله وکړه د اور نه راووت دا یو نه خشوه او دویمه نخه یې دا ده چې دا زه د ګناه اراده کوم دا ما لاس هم دې جینې ته نه ورسیږي معلومیږي دا چې دا سړی رښتونی پیغمبر دی او دی بی بی ده ورته وی خما معاف کا او زه تاله خپله لور در کوم په خدمت کې. امام بخاری خپل کتاب کې لیکي و اخدمها هاجره نو علما لیکي دی خپله لور ولا ورکړی ده. د ابراهیم علیه السلام د معجزو نه متاثر شوی دی او د ابراهیم علیه السلام د هغه پیغمبرۍ نه متاثر شو قومي نسبي شریک او سامي اولادو دواړه نو ولې خپله لور هاجره ورکړه. بی بی ساره چې راله هغې ته خو پته وه چې زه خو الله دومره محفوظ او ساتلم چې د یو ظالم لاس هم ماته نه دی رارسېدلی خو خاوند ته خو که زه یم پاک یم نو خاوند مې یقین نه دی کومنې د خاون پاله کې به مې خام خاشک راځي او دا د سړي د پاره ډېره لویه خبره ده. الله یې انسان وساتي چې څنګه بی بی ساره راله ابراهیم علیه السلام مسکې وخندلې. بی بی ساره ورته په جړا شو هغې ته خو پته نه لګي وی خاونده ته مسکې او ته خاندې او ستا د پیغمبرۍ برکات ماته الله وخوند وی قسم دی چې د هغه بادشاه هغه سکیم خدای په ځمکه وغورځو هغه الله خورو کې واچو او دته الله محفوظه کړم. وی ساری قسمونه مخره ما ته ټول منظر د دې دی نه الله داسې قول لکه چې شی ما ته په چیچه کې ښکاره ما لیدلې ما ته هر څه معلوم. الله نه بیا تپوس وکړه الله کم خوازو وی د شام ته جبریل علیه السلام راهنمایی کوي او دی شام ته لاړه موجوده چې کوم ځای کې بیت المقدس ده دې ته راغله چې شام ته راورسېدل په لاره یو کلي کې څه ګډې چیلې هم ځان سره د وطن نه راغښتې وې. یو کلي کې د خلکو نه میلمستیا وغوښته چا میلمستیا ورنکړه میلمستیا څه کې په هغه کلي کې علاقه کې چاپرې هم نه ښودل چې دې ووتل په خلکو قات راغی فورا یې کویان وچ شو او بلاړه یې خله جوره شوې او ګیاګانې فورا وچې شوې او بوټې وچ شو یاره وی دا کمال ټول په دې لږ کې دی ښه هله دا سړی راونیسه ورپسې راغلل وی زمونږ دې کلي ته واپس شه تا له مونږ ډوډۍ هم در نه کړه خوراک هم در نه کړه او مونږ خو پرېم نه خاو دی زمونږ فصلونه او ګیاګانې وچې شوې بوټېم وچ شو او اوبه هم لاړې ختمې شوې مونږ معاف کړه یو دوه درې ګډې چیلې ورکړې دا بوځې او په خپلو حوضونو تړی الله به رحم وکړي هغه چې واپس کړې هغه علاقه بیا خدای پاک زرغونه کړه او بوله بیا خدای راوست خدا خدای په حکم دی شام ته نه. نو اوس دوه بیبیانې دي یو بی بی ساره د تره لور چې ده کمه چې د وطن نه یې ورسره قرباني وکړه او هجرت یې وکړه هغې هم لویه قرباني وکړه څنګه چې ابراهیم علیه السلام قوم مور پلار ارس پریخودل تربوران زمکی جیداد دا قرنگی بی بی ساریم خپل مور خپل پلار خپل رشتداران ارس قربان کل او دا خاون سر هجرتو کل
پیاده سفر اساسانه خبره خو نه. او بلا ولا دا چې بادشاہ کا ملور ورکړه بی بی هاجرا دې دوی مې بی بی دا یو سره ورواره دی حضرت لوط علیه السلام د دې دوی مې بی بی هاج بی بی هاجرې نه ولا خدای پاک په بوډا والی کې او بچي ورک اغلی نوم کې خو اسماعیل اسمع معنا ورا او ایل په عبرانی کې الله ته وای یا الله زما دا فریاد ورا او زما دې خزرې او بچي ورکا نو الله فریاد ورید بچی ورکا نو اسماعیل نومی ورته کې خان اوس بل از ما شروع ور ما د توختی ویل اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل لوی آزمائش په مخ د زمګه په پیغمبرانو راځي بیا چې پیغمبر ته څومره نږدې دی بیا هغه ته څومره نږدې بیا هغه ته څومره نږدې آزمائشونه شروع بل آزمائش را زمونږ د بعضی مسلمانان مال بعضی وخت کې بعضی سره راشي یاره جی چې نیکی مې نه کولا او بدی مې کولګی را مې خړېل او ګناه مې کولا نو اس مسله نه و اوس په مونږ شروع کړی دی او تهجد مې شروع کړی دی او ګیره مې پرې خاودا او په بچو مې نیکی کوم نو جی کله بیمارې دی او کله تکلیفونه دي چې دا وایي زم دا پکې ستا اوس لږ زور به درکې لږ تکلیف په خامخا درکې اس تو خدای ته نږدې شوې کومه جامه چې د سړي نه لري نو هغه باندې پروا نه ساتي که په یو ګوټ کې خیرنه پرته را او که څښا پرته را خو چې کومه جامه څوک اغوندي نو هغه صفا ساتي نو اغوندي یې چې صفا کوي نو کله یې په سوباړي وایي کله یې مشین کې اچي کله یې اور په خوټکوان کې واچي نو صفې کې نو الې اچي نو ته اوس هغه انسان شو چې ته اوس الله ځان ته تا را نږدې کوي نو چې را نږدې کوي دی نو الله د ګناه شی ځان ته نه را نږدې کوي لږې پاک کوي دل تا دل پاک کئی تکلیفونه در باندې راولی چې خیرت تا پاک ہو دیگی او چې دا کم دنیا کی خوشحال دی او دا سے خلق دی چې کٹے عبادت نکی دا اللہ نلگ دی خوشحال جن دے دی دا دی دا گناہون والا اللہ جمع ساتی خیرت کے و قبر کے بیابیاو تا پتا پکی لگ دا آیات ساتا گواری نو سو مرا چه اللہ تا نزدیکت زیادی دا دنیا آزمائشون ابتلاعات بخام خارا زی دا زمان وینا نر دا دا رسول اللہ مبارک وینا دا ردی نخا نر چه تا دا خدای نر لری دا تا خدای تا نزدی چونو لک تکالیف دل در کئی ال توز بلا آزمائش شروع شو دا دوارو خدو پا میانس که روانا جوڑا شو بنی خام خا یو بل سر روانا ساتی دا فطری تقاضا دا که ار سمرا نیکانیم بی خزی خو یو بل سر خام خا پدل که خبری تری دا دوارو یو بل سر روانا را دمرا خطرناک حتی غا اختلاف او رسید چی بی بی ساری قسم او کن چی ما بزان سر یا او سیو یا بدا او سیو بس دوارو یو دینو سو او بی بی حاجری لخدای زوی مورک نو بی بی ساری پدل که نورم خبگانو چی دا نوی جنه رالا دا دی بچی و چوز ما بچیم نشتا یا با دا در سره یا با زه در سره نو اغیم لوی قربانی کلی دا دکا وطن پری خود مور و پلار پری خود پیاده سفر و که دا عراق نشام پوری دا دنیا مزل دی او بلم نشی پری خود دی دا بادشاہ لور دا بچی دی اغیم تم سه غلطی نشتا اللہ سره مشورو که اللہ لوی ازمائش که بیا پری وطن او سو کم می خیر دیس فکر مکوان دا نبی بی بی سره دا بچی را واخلا او زه در تلا رخیم دا روانه دیره خر زان سره لگی غنده کجوری او ستوان او سلک سامان چیز خاکی گینا یو گوته که واچوا او زان سره بتکی که لگی شانتی و بواچوا او زا جبریل علیه السلام می رو لگا غیر احنمائی که اللہ کم خوازم بزرت اللہ رخی دا آغا زینه دا کشر بی بی او آغا ماشوم دا کی بچه دا پوتینه دا ارونی بچه او غلق غندی خوراک و لگی غندی و با بتک ایزان سرکلن او را روان شوی دا شام نوا پس جبریل علیه السلام راه نمائی که دا سیزا دا سیزا دا سیزا موجوده چه کم زی بیت الله شریف تیو مکم و کرم را دق زی تیر و رسول لوری مزل دا شام نکافی مزل دا دنیا مزلی و قود اغل ترالل کرالل دا بی بی ام ال تکینو لیو اون و زنگلی غطا اونا دا غی اونی لاندی بی بیم کینو لا او دا ما شون بچی مولا ورکی مو سر کینا او اغاو بی مو تکی خوده و کجوری مو تکی خوده او دا سی زیده چه نپکی انسان شتا نپکی سب
اسم پکی نشتا پا میلونو میلونو لرے دا انسان پتہ نہ لگی. قرآن شریف کی وطا اللہ وادن غیر زی زرع ویلی دا دا سی وادی چی اگر که نب اگر بوٹی موٹی سکے چی تا زنگلیز و سلور بوٹی که پکی ویبا پکی قابل کاش تلاقا نرا شال از مکا چی من وطا ویو بنجر وچی ام که نو خدم خدا خو پیش وچی زخوی دل ترا وستم دا خاون برا سر اسی گی که سبا کیه گی شپا برا دیدا بسکو. ابراهیم علیہ السلام چه که نول تی روان شو دا خدا ور پاسه دا یه سریا ممتی چه اتا پری خودی دا ماشون بچی سر بسکم دل دخو انسان نیشتا باران شو باران سر بسکم زل زل شو آغی سر بسکم او دی پوٹینی سر سوکم دا او بچی خلاصی شی بیا بسکم دا خوراک ختم شی بیا بسکم او دمر مزل دیر آبانیو که چیز خوشان تا واپس در تلیم نشم. ابراهیم علیہ السلام در جلا ورزی دیر گران کار دیرون دیر لوی از ماشت چه پیغل جنه خزا او ماشوم در ارونی بچه اغا بچه که در سلو کالو عمر که اللہ در کری اغا ماشوم بچه خشته و مخلق دا پا میدان دشت و بیابان که پریده دا یه رشته چه زمری بپیرش دا یه رشته چه شرمخ بپیرش دا یه رشته چه پلار چه تغلر داکوان بپیرش دیر ایجات یری دی په دې دش میدان کې به پلوګ هم راځي تنده به هم راځي دي غریبانن به څه کوي نو بشتا نه د خوراک انتظام شته خدا الله حکم دی نو روان شو دی دی بی بی پسې ورمنډې کړې یا سړیا مونږ چاته پرېږدی غږ نه کوي خو ته ګوري خو جړا و بیا ورمنډه کړې یا سړیا مونږ دې چاته پرېښودو ته رانه چېرته لاړې. ابراهیم علیه السلام نه خبرې کوي نه ورته کتی شي دا اوس چې کوم ځای کې باب المروا دی د مروا دا غونډۍ په دې لاره تلا دا ورپسې منډې وای د مروا غونډۍ نه چې لږ مخکې شي دا اوس چې دغه ځای کې د حرم کوم دغه غسلخانو دروازه شانتې د نیانو دوکانونه دي دغه ځای له چې ور ورسېدل نو دې ښځې د لمن نه کلک رونیو یا سړیه تا ته ویم که نه ته لږ ما ته وګوره مونږ د چا ته پرېښودو په دې دشت و بیابان کې دې غریب خو خبرې نشي کولی کتې وته نشي ښځه هوښیاره وه دومره تپوس یې وکړه الله امرکه هغه ته خو پته وه ښځې ته چې دې هر څه د الله په حکم کوي الله د ته حکم کړی دی. ابراهیم علیه السلام سر وته وخوځو نورې غږ ونه که سر یې وخوځو وی او الله حکم کړی دی وی ښه نو اذن الله لا یضیعنا الله به مونږ نه ضایع کوي. ابراهیم علیه السلام سره تربیت شوې اللہ با منظر ہے واپس تیرا اللہ او ابراہیم علیہ السلام لار چی لگ مخ کری معلا طرف تلار نو ال تک بچو بچیم دستر گونا پناشو خزم نو یو غنڈے تاو خطر در که خود درش تکنا سچی که دیر اتمینانی خبر امید انسان پدل که در دی غنڈے تاو خطر و اللہ تے مخ کلے ربنا انی اسکنت من ذریتی بیوادن غیری زیزر آئی عند بیتک المحرم اللہ ما خپل بچی پا یو بنجر شار دے کے پری خود تارا تاوی جلتا زمان کور دے تارا تا اللہ دوی دا آغا کور خوا کے پا یو شار دے کے پری خود ربنا لیقیم الصلاة اللہ دی دا پارا میں دل ترا وصل کے دازے بے پی عبادت آبادے اللہ ویلو چی پدی بچو بس دازے بادو فجعل افئدتا من الناس تہوی الیہم اللہ یوازی دی سوکو لراوالا سوکل را پیخ گا افئدتا من الناس دا خلق زلون اور تمائل گا ورزقهم من الثمرات لعلهم يشکرون او خدایا میوے والا ورگا دی خزمہ کنشی کرے او ندی غنم کرے لیش او نا غنم اڑکو لیشی اللہ میوے والا ورگا لعلهم يشکرون خود میوہ دیلا ورگا جستا شکر ادا کی جدی ستا عبادتو کی استا شکریہ پیدا کی پروردگارا دا دو ہے اکللا او دیتے روان او دا بچی معشوم سرد پیغلی جنے خزے دے پا دے میدان کی دا اللہ پا حکم پر خودا نو رواقے انشاءاللہ چاہیے اندہ جمعہ کے در تبایا نو دا میاش تعلق در آتون کی میاش تے دا ابراہیم علیہ السلام سر تعلق در او دا حج غند عظیم عبادت سر او دا رنگے دا تواف غند عظیم عبادت سرا او دا تکبیرات و تشریق سرا او دا قربانے سرا دا قربانے متعلق ہم سب از احکامات تھی انشاءاللہ آئند جمعہ کی بدر تا بیان کرم او دا واقعی برن دکورا اگا حج لطلی دی
اگر ما تم ویری ہو دینے حضری تم ویری دی چاہے ہوئی چیزم جمعی پٹول و مرگلو زمان سلام ہوا ہے ما تقوی ویری چیزم پٹول و مرگلو تو دعا گانیم کم و منگل دیم دعا کے چی خدای پاک دا قبول شیوی حج تو فکر ہے دعا کے آئندہ جمعہ کے انشاءاللہ باقی واقعی با پورکو کہ اللہ تو فکر ہے دعا کے اللہ دے ابراہیم علیہ السلام دغا ازمائشون اللہ دا غا پیغمبر خواسم لوی درجو کیو خو منگم دا سوال کو دا جنت دلوی درجو ذریعہ ہو گردے اللہ دغا برکات سنکی دے ابراہیم علیہ السلام پا اولاد تے خودی دغا برکات اللہ پا منگم نازل کی زمون دا دے محلے یو ریر نیز دے مرگرے کی زمون پا دی جماعت کی اگر ریر تعاون کرنے مکرم شاہ لالا اگا وفات شویو دعا وطو کے اللہ مغفرت تسیب اللہ دا آخرت کوئی سفر دا خوشحالو کی او تے دا آخرت دا سختون او ساتے بچو پاس پندگان لے صبر ورکی نور سمنا مردگان وفات لا طول مغفرت نصیب اللہ من دا ازمائشون نو ساتے اگی تنگو تنگی دیشو من دا ازمائشون تر تنگی نیو اللہ من دا ازمائشون ابتلاعاتو نو ساتے کسو مریضان دیتا والا شفا ورکے کسو قرضداران قرضون اخلاص کے چاہتا سق اسم پریشانی وی غول پا خوش آلو بدل کے یو بل مرگر دی پیخور دا خزانی دا غا بچی نشتا دو کے چا اللہ تعالی ورنے کامل صالح اولاد ورکے چا اللہ چا دا چا اولاد نی تو لنے کامل صالح اولاد ورکے چاہتا سق اسم پریشانے بھی اغول پا خوشحالو بدل کی تم دا دنیا دا آخر دا خوشحالو زندگی نصیب کے اور دا دنیا دا آخر دا غمونو اور پریشانو نم پامن کے اساتھ وصل اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.